بسم الله الرحمن الرحیم با مرخ 14 2020 بانی زیشکان احمد ولد قدرت شیر ساکن غلی کلا چردو شبقدر بازار کی د کریانی دکانو دی حسب معمول خپل کور تروانو او پلار کی سلور کسانو ردنا موبایل او پیسی او دغرنگی بی آر ٹی کارڈو او نور سو سامان هغې ته یې د اسلحې په نوک باندې اغوستی و. په هغې کې جناب ډی پی او صاحب زما په قیادت کې یو ټیم تشکیل کو چې په هغې کې سچو جو خرشید خان او سی آی او صاحب او نور تفتیشي کسانو پکې کافی محنت وکړو. په سینسي خطوطو باندې په هغې مقدمه مونږه ټریس کړله. هغه کسان ستاسو شاته ولاړ دي. په هغې کې مونږه ملزم عمر او زیشان صدام او اسامه دا مونږه گرفتار کړل. د دینه باقاعده چې په کوم موټر سایکل باندې دی راغلی وو هغه موټر سایکل ته مونږ ریکور کړو چې کوم اسلحه په نوک باندې د دینه پیسې اغوستې وې هغه پیسټل هم ستاسو مخې ته پروت دی هغه ته مو ریکور کړو. چې کومې پیسې ته اغوستې وې هغه ټولې ته مونږه چې کوم دې ته کومه خپله خپل حصه مېلو شوې وه هغه ته ریکور شولې. چې کوم موبایل یې ته اغوستې وو هغه ته هم ریکور کړو. دغه رنګ بی آر ټي هغه کارډ هغه هم ته ریکور کړو او باقاعده خپل د جرم اعتراف هم کوي. د دې نه علاوه چونکې زمونږ په دې ضلعه کې د منشیاتو خلاف کریک ډاون دی او په هغې کې مونږ خپل کوششونه وکړل. نن عمریات خان ای ایس آی د منشیات پروش نواب خان چې دا سابقه چې کوم دی منشیات پروش هم دی په دې تڼه کې شبقدر کې سو سو ایف آی آر د ده خلاف شوي دي. نن د هغې د قبضې نه 2880 ګرام چرس هغه برآمد کړل شاته ولاړ دی. په هغې خلاف نه انډي کې مونږ پرچه ورکړله. دغه رنګې ابتهار ای ایس آی شاه فیصل چې کوم دی ولد جان زیب وو د هغه د قبضې نه 900 ګرام چرس هغې ته برآمد کړل. دغه رنګې سالم جان ولد حضرت میر ساکن پالوان کله د هغه د قبضې نه هم 500 ګرام چرس هغې ته برآمد کړل. او دوران سرچ اینڈ سټرایک اپریشن مونږ د 302 مقدمه کې مونږ ته چې کوم دی مطلوب دوه ملزمان وو پی او زو یو مظهر خان ولد خان رسول بل حضرت ولی چې هغوی د شادره پنجاب وو هغه هم دوران سرچ اینڈ سټرایک اپریشن هغه مونږ گرفتار کړل او د هغې خلاف تفتیش جاری دی. او دغه رنګې زمونږ په دې علاقه کې د هوایي فایرنګ خلاف هم کمپین شروع دی. په هغې کې هم ستاسو مخې ته د ایس ایم جی پراته دي. باقاعده ایس ایچ او صاحب چې کوم دی ریډ هینډ هغه کسان گرفتار کړي دي او د هغې نه چې کوم دی دا اسلحه هم ریکور کړې ده. زما جرائم پیشه خلکو ته دا پیغام دی چې دې د خپل جایز چې کوم کاروبار دی هغه دې اپناو کی د جرمونو نه د منشیاتو نه سه جوړیږي نه دا د معاشرې یو ناسور دی. د دې خلاف نور سو د حلال رزق تلاش دیو کی او خپل بچی زما نورو اهلیان شبقدر تم دا اپیل دی چې داسې محفلونو ته د خپل بچی نه پریدي او خپل بچی دی چې کوم دی مختلفو مدارسو ته بوزي علماو ته دی کینی او په خوښو سکولونو کې دی چې کوم دی دغه کې کینی سرکاري سکولونو کې د خپلو بچو تربیت دیو کی او د داسې محفلونو نه د خپل بچی په امان باندې کوي. او بل زما خلکو ته دا هم یو پیغام دی چې هوایی فایرنګ نه اس نه جوړیږي. هوایی فایرنګ اس پته نه لګي چې ستا دا خادي چې کوم دی اسې نه د چا په غم کې بدله نه شي او ستا صرف د یو دوه منټو خوشحالي د نورو خلکو چې کوم دی د عمر دپاره غم جوړ نه شي. نو هوایي فایرنګ هم خلکو ته زما دا اپیل دی ټولو عوامو ته چې دکه پیسې دي زمونږ په دې معاشره کې بلا غریبانان خلک دی کونډې رنډې دي دکه پیسې دي راواخلي او کونډو رنډو له دې ورکي نور یتیمانانو بچو له دې ورکي د هغې په تعلیمونو دې خرچ کوي. دکه زما د عوامو ته اپیل دی او چې کوم ځای کې جرم دی یا جرایم پیشه خلک دی زما د عوامو ته دا اپیل دی چې هغې دې مونږ ته نشاندهی کړي د هغې نوم به مونږ په صیغه راست کې ساتو او د هغې خلاف به مونږ پوری کاروایی کوو. زما جی عمر نوم دی او یم اصل قلا سره مونږ کسودرو په موټر سایکل باندې مونږ څلور کسانو او موبایل او 10000 روپۍ مو ته واغستې او مونږ په دې خپلو کړو باندې ډېر زیات پیمانو او زمونږ نورو ملګرو ته اورېدونکو ته همدا خواست دی چې دې ډېر غلط انجام دی
او انده د پاره یې سړی دمداسې چرې دمداسې کار نه کوي، خپله لاله روزي دې ګټي.